بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ان شاء الله 7 سنت هیلپ او همدا شان دغه ریلیټډ کمانډز په وایو. درله مایکروسافت ایکسل ته فایل ټیب او په دې کې موږ سره 7 سنت دی، هیلپ دی او همدا شان ایگزیټ کلوز او ریډ کلوز دغه ټول به ان شاء الله موږ وایو. ویډیو سره مکمل وګورئ. که دغه ویډیو مو خوښه شوله د لایک بټن ضرور پریس کړئ. زه رالم 7 سنت ته. 7 سنت لکه څرنګه چې د نوم نه معلومیږي، سیف ذخیره کولو ته ویلی شي، ساتلو ته ویلی شي، سنت لیږلو ته ویلی شي. زه کولی شم چې په دغه کې دغه فایل چاته و هم لیږم یا له ځان سره سیو هم کړم. فرض ما سره په دې کې سینډ یوزینګ ایمیل دی. سینډ یوزینګ ایمیل مطلب دا دی زه غواړم چې دغه فایل چې کوم ما اوس لیکلی دی دغه وربوک د ایمیل په تھرو باندې ملګرو ته سینډ کړم. زه کولی شم چې 15 ډوله سینډینګ وکړم. یو اټیچمنټ دی، بل سینډ ا لینک دی، بل پی ډي اف دی، بل سره ایکس پی اس دی او بل سره انټرنیټ فاکس دی. فار ایگزامپل ما دغه لیکي ولیکله، زه غواړم چې دغه لیکي ملګرو ته سینډ کړم یا یو کس ته سینډ کړم. زه کولی شم چې دلته راشم 7 سنت ته سینډ یوزینګ ایمیل سینډ از اټیچمنټ. اټیچمنټ خو تاسو پیژنئ، لکه څرنګه چې موږ یو فایل په واتس اپ کې چاته اټیچ کوو، همدغه شان موږ کولی شو چې دغه فایل په ایمیل کې هم چاته اټیچ کړو او هغه ته ور سینډ کړو. سینډ ا لینک مطلب دا دی چې تاسو کولی شئ چې دغه فایل یو لینک ملګرو ته ور ولېږئ، خو یاد ساتئ چې دا اپشن تاسو ته اوس کار نه کوي. ځکه کار نه کوي چې دغه فایل موږ سره آنلاین سیف شوی نه دی. ګوره وارننګ کې موږ ته لیکلی دی چې وربوک must be saved in a shared location. دا باید په شیر لوکیشن کې سیف وي، ون ډرایو وغیره ځایونو کې باید دا سیف وي. سینډ از پی ډي اف. پی ډي اف مطلب پورټیبل ډاکومنټ فارمټ. زه غواړم چې دغه ما سره XLSX دی که نه، زه غواړم چې عمده په پی ډي اف شکل باندې بل ملګري ته سینډ کړم چې هغه دې پکې تغیرات ونه شي کړلی او چې هغه سره پی ډي اف سافټویر نه وي انسټال، هغه به یې نشي اوپن کولی. سینډ از XPS. XPS مطلب XML پیپر سپیسیفیکیشن. زه غواړم چې دغه فایل یو ملګري د XPS په شکل کې XPS فارمټ کې ورته سینډ کړم. XPS کې هم تغیرات نه کېږي، پی ډي اف کې هم نه کېږي، خو پی ډي اف او XPS ترمنځ فرق دا دی چې پی ډي اف دپاره سافټویر ضرورت لري. پی ډي اف ریډر دې لپاره ضروري دی چې ته باید پی ډي اف ریډر ځان سره انسټال کړي. XPS په هر وینډوز کې وي، وینډوز 7 څخه واله تر نور وینډوزګانو کې هر وینډو کې XPS موجود وي. دې کې ته کولی شې چې دغه فایل یو ملګري ته سینډ کړي، هغه په XPS فارمټ کې وګوري، هغه پکې تغیرات نشي کولی. انټرنیټ فاکس. زه غواړم چې د فاکس په تور باندې یو ملګري ته دغه فایل سینډ کړم، هغه ته به پرنټ اوټ وځي. سیف ټو ویب. ته غواړې چې دا لایف آی ډي کې سیف کړي. هاټ میل، میسنجر، ایکس باکس دغه آی ډي هم کې ته غواړې چې دغه سیف کړي، آنلاین به تاسو ته سیف شي. سیف ټو شیر پوینټ. شیر پوینټ هم د مایکروسافت آفیس پروګرامونو څخه یو پروګرام دی، ته غواړې چې په هغه کې سیف کړي هم سیف کولی شي. چینج فایل ټایپ. دغلته موږ سره اوس فایل ټایپس دي، فایل ډولونه دي. زه غواړم چې دغه فایل له ځان سره سیف کړم. کوم شکلو من دي؟ XLSX باندې دا خو تاسو ټول پیژنئ. XLSX در 2010 او 2010 او د دې څخه چې وروسته کومې ورژن دی راغلی دی لیټسټ ورژن هغه د ټول ورژن ایکسټینشن دی. ته غواړې چې 2003 ورژن کې سیف کړي، دا به ورته والي. اوپن ډاکومنټ سپریډ شیټ کې سیف کړي، خو دې کې بعضې کمانډ سپورټیبل نه دي، بعضې کمانډ په دې کې کار نه کوي. اگر ته اوس هیلپ کې وایم چې کوم کمانډ په دې کې کار نه کوي. ټمپلیټ کې سیف کړي. ټمپلیټ هم انشاءالله تاسو اگزامپل در کوم اوس. میکرو انیبل وربوکس. که تاسو فار ایگزامپل میکرو ریکارډ کړی وي یا مو بیا کې کوډینګ کړی وي، ته به هغه په دې فارمټ کې سیف کړي. که بل فارمټ کې دې سیف کړو، هغه میکرو او بیا کوډینګ تاسو ته کار بیا نه کوي، ختمیږي. باینري وربوک. د دواړو ترمنځ فرق دا دی چې دې کې غوبتانه سپیس زیات نیسي، سپیس پر نه زیات نیسي، سلو به اوپن کېږي او عام حالت کې به اوپن کېږي. باینري وربوک مطلب دا که ته په دې کې سیف کړي، که تاسو سره ډیټا ډېره زیاته وي، بیا ته کولی شي چې خپل فایل هغه ډېر په تیزۍ سره اوپن کړي. زیات معلومات به پکې وي، لارج فایل به وي خو ډېر زر به ته اوپن کېږي. ګوره څه لیکلي؟ اپټیمایز فار فاسټ لوډینګ اینډ سیوینګ. زر به سیف کېږي او زر به اوپن کېږي. همدغه شان زه غواړم چې نوټ پیډ کې سیف کړم، دا ورته واله. ما به فایل په ایکسل کې لیکلی وي، زه غواړم چې دا په نوټ پیډ کې سیف کړم، نوټ پیډ کې هم سیف کولی شي. CSV فارمټ کې سیف کړي. کوما ډیلیمیټډ فارمټ دې کې هم سیف کولی شي. خو یا ساتئ ملګرو چې کله تاسو په دې کې سیوینګ وکړو، دې کې به فنکشن وغیره په دې کې کار نه کوي او ستا لیکي به اول رو او اول کالم ته ځي. دې کې هم تاسو سیف کولی شي، دا هم یو قسم فارمټ دی. که نورو فارمټونو کې سیف کول غواړئ، سیو از انادر فایل فارمټ باندې به کلیک کړي. دې کې موږ سره مختلف قسمه نور فارمټ هم موجود دي. یو اگزامپل در کوم تاسو ته. زه فایل ته رالم، زه غواړم چې دغه فایل CSV کې سیف کړم. ډبل کلیک. ډیسکټاپ کې سیف کړئ، یس کلوز، یس کلوز. دا ما کلوز کړ. اوس چې کله هم زه دا اوپن کوم نو دا ټول ټکس ما ته اول رو اول کالم ته تللی وي او بل دا چې دې کې فنکشن فارموله دا پکې کار نه کوي، هغه ټول ویلیو ته چینج کېږي. همدغه شان بیا زه رالم فایل ته، بل موږ سره په دې کې څه شی و؟ ټمپلیټ و. ټمپلیټ څه کار کوي؟ ټمپلیټ دا کار کوي چې فار ایگزامپل بعضې وخت تاسو یو ډیزاین جوړ کړئ، یو انوایس جوړ کړئ، خو تاسو وایئ چې زما په دغه ډیزاین کې تغیرات نه راځي، په دې انوایس کې تغیرات نه راځي، بلکې د هغه انوایس څخه د نور فایل جنریټ کېږي. زه به دا په ټمپلیټ فارمټ کې سیف کړم.
کله چې تاسو ټمپلیټ اوپن کړئ هغه کې تغییرات کوئ نو ستاسو ټمپلیټ فایل کې به تغییرات نه راځي بلکې له هغې څخه به نوي فایلونه جنریټ کیږي. صحیح شو. لکه زه رالم فایل ته او دې کې نیو ته رالم، دې کې زه راځم سمپل ټمپلیټس ته، دې کې زه سیلز ریپورټ ته راځم دا زه کریټ کوم. دغه مار هاوس فار ایگزامپل دا مار هاوس دا مې کلیر کړ، دې څخه مې دا ټول ارسمرونه کلیر کړ. زه وتم چې دا ماته په ټمپلیټ کې سیف کا. کوم تغییرات چې زه په دې کې کوم هغه تغییرات ماته په دغه فایل کې نه سیف کیږي بلکې له دې څخه ماته یو نوی فایل جنریټ کیږي. په دې لپاره فایل ته راشم، سیف ته به راشم او دا به ټمپلیټ کې سیف کړم. چیرته سیف کې؟ فار ایگزامپل ډیسکټاپ کې څه نوم باندې فار ایگزامپل انوایس باندې ما دا سیف کو او دا مې یس ورته واخیستو، دا مې کلوز کو، دا مې هم کلوز کو. اوس که تاسو وګورئ دې آیکن هم چینج دی، که بره ته وګورئ دا اورنج شکل لري. ډبل کلیک زه په دې باندې کوم، ما دغه انوایس اوپن شو. فار ایگزامپل یو پروډکټ دی لیپټاپ کسټمر، فار ایگزامپل دیس ون دی، د فرست کوارټر کې ماته دومره روپۍ راکړي، سیکنډ کوارټر کې دومره راکړي، تھرډ کې دومره راکړي، فورث کې دومره راکړي. اوس که زه کنټرول اس پریس کوم نو له دې څخه ماته یو نوی فایل جنریټ کیږي. لایک فار ایگزامپل زه ورته لیکم چې خان ورته ولیکم. اوس که زه دا کلوز کړم، که زه اوس هغه ټمپلیټ اوپن کړم ټمپلیټ کې به هېڅ تغییرات نه وي راغلي بلکې دا کوم فایل چې ما خان نوم باندې سیف کړو دې کې به هغه تغییرات راغلي وي او ستا ډیزاین به په خپل ځای باندې پاتې وي. هیله کوم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست. بیا زه رالم فایل ته، بل موږ سره کریټ پی ډي اف اور ایکس پی ایس دی. فار ایگزامپل تاسو یو فایل ولیکو او تاسو وایئ چې له دې څخه ماته پی ډي اف شکل جوړ کړه، دا راته پی ډي اف شکل کې سیف کړه. فایل سیف کریټ پی ډي اف اور ایکس پی ایس ډاکومنٹ کریټ ډیسکټاپ پبلش. چې څرنګه ما پبلش کلیک کو نو ماته به اتوماتیکلی پی ډي اف والا فایل اوپن شي چې دې کې تغییرات دومره آسان کار اوس نه دی. که ته غواړې چې د ایکس پی ایس کې سیف کړې ته به فایل ته راشي، پی ډي اف اور ایکس پی ایس باندې به کلیک کړي، دا به ورته واخلي او دې کې به ایکس پی ایس ورته واخلي، چیرته سیف کړې ډیسکټاپ کې پبلش، بس اتوماتیکلی به تاسو ته دا ایکس پی ایس شکل کې سیف شي. فار ایگزامپل خان راته پیدا کا، تاسو ته به اتوماتیکلی خان انتخاب کړي نو دا موږ سره ایکس پی ایس شکل باندې. هیله کوم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست. که څه کوېشن مې په دې باره کې کمنټ باکس کې لیکلی شي. بل موږ سره هیلپ دی، هیلپ شارټکټ F1 دی. دا موږ سره سیوز و، سیوز شارټکټ F12 و لکه څرنګه چې دا و. همدغه شان هیلپ به موږ سره په دوه ډوله دی، یو ته لوکل هیلپ ویلی شي بل ته ګلوبل. لوکل هیلپ آفلاین هیلپ ته ویلی شي، ګلوبل هیلپ آنلاین هیلپ ته ویلی شي. دا موږ سره آفلاین هیلپ دی F1 د دې شارټکټ دی، دې ځای کې هم را سره موجود دی، دې ځای کې هم را سره موجود دی. دې باندې چې کله زه کلیک کړم مایکروسافټ ایکسل چې کوم خپل هیلپ دی هغه به ماته اوپن شي، هغه وینډو به ماته راشي. لایک فار ایگزامپل زه کولی شم چې دې ځای کې څه ورته وهم لیکم، لایک فایل فارمیټس انټر ور ماته به راشي. یا زه وتم چې فار ایگزامپل xlsx ndot for example odt different between open document spreadsheet od and xlsx. دا به تاسو اوپن کې تاسو سوچ چې دې کې دا سپورټیبل دی، دا به کې سپورټیبل نه دی، کوم چې پکې سپورټیبل هغه تاسو درکړی وي، چې کوم پکې نه سپورټیبل هغه ټول تاسو درکړی دي. دا موږ سره آفلاین هیلپ. اوس ته ورته چې فار ایگزامپل 2009 ورژن چې کوم هغې څخه په 2010 ورژن کې کوم نوي فیچرز اډ شوي دي، کوم نوي تغییرات په دې کې راغلي دي، ګیټینګ سټارټډ باندې به ته کلیک کړي، تا به دا office.com ته بوځي. بلکې فار ایگزامپل ته چې مایکروسافټ افیس ته فیډبیک ورته ورکول غواړم، تاسو سره لایو آی ډي ده، تاسو کولی شئ چې مایکروسافټ ته فیډبیک ورته ورکړئ. دې باندې به تاسو کلیک کړئ، آپشن ته راځئ، دې باندې به کلیک کړئ. که تاسو چې فار ایگزامپل دغه افیس کې څه نوي فیچرز راغلي، څه نوي کمانډ پکې اډ شوي دي، تاسو به چک فور اپډیټ باندې کلیک کړئ. یا که تاسو چې فار ایگزامپل 2013 کې اپډیټ کومه تاسو کولی شئ دا ورته اپډیټ کړئ. همدغه شان بل موږ سره ایگزیټ دی، کلوز دی او ریډ کراس دی. دا کلوز خو تاسو پیژنئ، کنټرول ډبلیو شارټکټ دی یا کنټرول F4 شارټکټ دی. ریډ کراس الټ F4 شارټکټ دی، ایگزیټ شارټکټ نه لري. دې مطلب دا دی ملګرو چې زه فار ایگزامپل کنټرول ان پریس کوم، کنټرول ان نو تاسو وګورئ تقریبا 11 بکونه موږ ته راغله. اوس که زه فار ایگزامپل په دې باندې کلیک کوم نو ماته به یو بک بندېږي، له ما څخه ټایم هم زیات نیسي. یا که فار ایگزامپل ما په دې کې لیکل کړي وي، زه کنټرول ان پریس کوم، دې کې لیکلو کوم کنټرول ان، فار ایگزامپل دې کې لیکلو کوم کنټرول ان، فار ایگزامپل دې کې لیکلو کوم، زه ریډ کراس کلیک کوم، ډونټ سیو، ریډ کراس ډونټ سیو، دا له ما څخه ټایم نیسي. یا زه فار ایگزامپل راشم دې کلوز باندې کلیک کوم، ډونټ سیو، نو دا له ما څخه ټایم نیسي. زه وتم زما ټایم بچت کا، زه به فایل ته راشم، ایگزیټ باندې به کلیک کوم، بس ډونټ سیو تاسو ته به اتوماتیکلی ټول فایلونه په یو کلیک باندې بند شي. دې کلوز باندې خو تاسو پوه شوي یاستئ چې دغه تاسو ته صرف دغه موجوده وربک باندې پوره اپلیکیشن نه. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره فایل ټیب لاست لیکچر اخري ویډیو.
که دغه ویډیو مو خوښ شوي د لایک بټن ضرور پرېس کړئ او د ملګرو سره هم شیر کړئ.